بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو ستړي مشه د کاوش پرونی تخره غلا ز فضل الرحمن سیرت تاسو د خبرونی کوربایم په هیواد کې د الکترونیکی پیژن پانو د ویش لړۍ ډیره چټک روانه ده او دغه ملکی اداره اوس مهال په ډیره ګڼه ګوڼه باندې بدله سوې ده. نن را سره په خپرونه کې د احصایې او معلوماتو ملي ادارې ویاند ښاغلی محمد علیم رافع میلمه دی. له ده سره به په اړوندو موضوعاتو کومو اسان خدمت څه ډول پروسه اوس چټکه سوې ده، د زیږیدنې کارتونه اوس څه ډول ورکول کیږي، د نکاح خطونو پروسه څه ډول ده، او همداراز الکترونیکي پیژندپاڼې چې اوس فعلا په ولایاتو کې هم په ځینو ولسوالیو کې هم نوي مرکزونه جوړ کړي دي، څومره ولس ترې خوشحاله ده؟ په همدغو موضوعاتو باندې بس او خبرې لرو. تاسې ملتیا غواړو. رافع صاحب، ډېره مننه چې زموږ بلنه مو منله. ښه راغلاست. درته وایم که لومړۍ پوښتنه وکړم، اوس مهال په افغانستان کې څومره الکترونیکي پیژندپاڼې ویشل شوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی سر کې تاسو ته سیرت صاحب او د ملي تلویزیون درنو لیدونکو ته سلامونه نیکې هیلې احترامات وړاندې کوم. وعلیکم السلام. بله، وکم تاسو ته بهتره معلومه ده د احصایې معلومات ملي اداره د افغانستان په سطحه د ټولو وزارتونو او اداراتو څخه د زیاتو مراجعینو درلودونکې اداره ده. موږ ته ارقام ښودنه کوي چې په ورځني شکل باندې زموږ ادارې ته د شپږ ویزره څخه تر دیرشو زرو پورې مراجعین راځي. د ورځې په جریان کې د دوی کارونه طی مراحل کېږي. الکترونیکي تذکیرې ترلاسه کوي، همداراز د زیږیدنې کارتونه ترلاسه کوي، کاغذي تذکیرې ترلاسه کوي، او یا اړونده کوم خدمتونه چې زموږ د ادارې مسؤلیت دی هغه ترسره کېږي هلته. نو په ټوله کې زه به پر ثبت اول نفوس باندې یو لنډه رڼا واچوم. د احصایې معلومات ملي اداره له قانوني اړخه دروند مسؤلیت لري تر څو هیوادوالو ته برېښنایي پیژندپاڼې، کاغذي تذکیرې، همداراز د زیږیدنې کارتونه، همداراز د مړینې کارتونه پر خلکو باندې وویشي. یعنی په ټوله کې یو هیوادوال چې له زیږیدنې وروسته بیا تر مړینې پورې زموږ د ادارې سره سر کار لري. زموږ ادارې د افغانستان اسلامي امارت له بیا واکمنېدو را وروسته 8.2 میلیونه هیوادوالو ته یوازې برېښنایي پیژندپاڼې ورکړي دي. همداراز که یې لنډه یادونه وکړم، موږ د افغانستان په 4 ولایتونو کې په ورځني شکل ډېر په اسانۍ سره کولای شو چې د ورځې په جریان کې د 5500 څخه تر 12000 پورې هیوادوالو ته برېښنایي پیژندپاڼې وویشو. همداراز دا پروسه چې دا د تېرې ادارې یعنې 1409 کال څخه را پیل شوې ده، تر تیر ورځې پورې موږ پر دې باندې وتوانېدلو چې له 4.2 میلیونه څخه زیات هیوادوالو ته برېښنایي پیژندپاڼې ورکړو. دا پروسه د هیواد په 4 ولایتونو کې ډېره په عادي شکل باندې روانه ده. موږ په هر ولایت کې حتما د برېښنایي پیژندپاڼو یو ویشت څانګه لرو. هغه ولایتونه چې د هغو نفوس زیات دی لکه زوني ولایتونه، په هغو کې مو درې مرکزونه فعال کړي. همداراز په کندهار او په خوست ولایتونو کې د آسان خدمت مرکزونه شته چې وروسته به پرې بحث وکړو. او له دې سره په څنګ کې ځینې هغه ولایتونه چې هغه د متوسط سطحې نفوس لرونکي ولایتونه دي، په هغو کې دوه مرکزونه دي. په ټوله کې یعنې د افغانستان په 4 ولایتونو کې زموږ حضور شته دی او ډېر په عادي شکل باندې زموږ خدمتونه وړاندې کېږي. یعنې د هیواد په سطحه موږ 8 په اول ویشت څانګې دلته لرو. خوشبختانه یو ویشت څانګه له هیواد بهر هم لرو چې په متحده عرب اماراتو کې جوړه شوې ده، چې په ټوله کې زموږ د الکترونیکي تذکیرو ویشت څانګې 9 اویا دانې دي. بله، ډېره مننه. تاسو یادونه وکړله چې په تېره اداره کې دغه پروسه شروع شوې، یعنې په 1409 کې. نو هلته دومره د دغه الکترونیکي پیژندپاڼو تقاضا ډېره کمه، ځینې ستونزې هم موجودې وې. اوس الحمدلله هغه ستونزې نشته. ده د اسلامي امارت له واکمنۍ بیا واکمنۍ را وروسته څومره تذکیرې تاسو ثبت کړي دي؟ و مخکې مې اشاره ورته وکړه، موږ یوازې اسلامي امارت کې پر دې باندې وتوانېدلو چې 8.2 میلیونه هیوادوالو ته برېښنایي په ټوله کې 4.2 میلیونه څخه زیاتو هیوادوالو برېښنایي پیژندپاڼې ویشلې دي. دلته یو څه ته باید وضاحت ورکړو. لومړي سر کې موږ چې کله د برېښنایي پیژندپاڼو هغه مرکزونه جوړ کړل، زموږ هغه الکترونیکي وسایل، همداراز زموږ د برېښنایي پیژندپاڼو کوم وسایل چې په دغه پروسه کې په کار وړل کېږي، هغه یو څه بد وضعیت کې و. یعنی سیستم پاک ډاون و، خو خوشبختانه موږ لومړی د برېښنایي پیژندپاڼو د توضیح لپاره مرکزونه جوړ کړل. د توضیح له پروسې وروسته موږ په هغه وخت کې تقریبا تر 300 د ورځې مراجعین درلودل. وس مخکې مشوره ورته وکړه، دا مراجعین تقریبا 12000 تر 12500 پورې هم رسیدي، دا یوازې برېښنایي پیژندپاڼو لپاره. یعنی زه لنډه اشاره ورته کوم، زموږ سیستم چې دی د 4 ولایتونو سره وصل دی او ارقام چې دی مرکزي همدلته کول کې مرکز سره لیږي. نو په ټوله کې دا پروسه په ډېر ښه او په نورمال شکل باندې روان ده. موږ د پراخېدو په خاطر باندې ځینې پلانونه جوړ کړي دي.
ځکه ډېری هېوادول چې دغه په لرې پرتو سیمو کې د برېښنې پېژندپاڼو له خدمتونو څخه بې برخې وو، نو په همدې پار باندې مو یو پلان جوړ کړو چې دا پروسه باید په لرې پرتو سیمو کې هم وغځول شي. یعنې د ولسوالۍ په سطحه باندې موږ دغه پروسه شروع کړله. خوشبختانه موږ په تېرو څو میاشتو کې پر دې باندې وتوانېدلو چې 12 ولسوالیو ته نوي مرکزونه ورجوړ کړو. بلې، هغه برخې ته راځو. زه پوښتنه په دې اړه باندې لرم له تاسې نه راځو. لومړی کې راته ووایئ چې ځکه دا یو ډېره مهمه اداره ده، اوس وخت کې د اسلامي امارت په سطحه یا د افغانستان په کچه باندې که ووایو، له دې نه بله داسې بیروبار ډېره ګڼه ګوڼه چې لري، هغه همدغه یوه اداره ده چې ډېره زیات ګڼه ګوڼه اوس مهال لري. په کومو ننګونو او ستونزو سره اوس مخ شوي یاستئ چې د حل لپاره یې تاسو پلان هم لرئ؟ او دغه ستونزې شته دي چې مثلا ما بار بار هم رسنیو کې ځینې یادونه کړې ده. یو خدای چې زموږ هېوادوال چې دی د الکترونیکي تذکیرې لپاره کله چې غوښتنه لیږي، هغوی خپل معلومات سم دقیق نه ګوري، وخت نه وخت دوی څخه معلومات غلط لیکل شوي، بیا د اصلاح کولو لپاره بار بار زموږ د ادارې مرکزي دفتر ته یا مثلا زړې وزارت داخلې ته ټول ځای ته مراجعه کوي چې دا خپله د دوی د وخت ضایع کېدو او زموږ پر اداره باندې د بیروبار د جوړېدو یو غټ لامل همدغه دی چې خلک دا د الکترونیکي تذکیرو لپاره دا غوښتنلیکونه په سم او په دقیق شکل باندې نه ډکوي. نو په ټوله کې په دغه برخه کې موږ د هېوادوالو څخه هم غوښتنه کوو، وخت کله چې تاسو دا غوښتنلیک ډکوئ، بار بار یې وګورئ چې خدای نخواسته ستاسو معلومات، ستاسو د نټه، ستاسو نوم، د پلار نوم، د نیکه نوم دا غلط تر څخه ونې لیکل شي چې دا بیا تاسو تر ستونزه جوړوي. یو خدای چې مثلا بیروبار زیاتېږي، د نورو خلکو وخت هم ضایع کېږي، او بل تاسو خپله ورسره سرګردانه کوي. نو دا خپله یو لویه ستونزه ده چې مثلا زموږ اداره ورسره مخ ده. نو هېوادوال څخه هم غوښتنه ده چې په دغه برخه کې موږ سره همکار ډېر ښه موضوع ته مو اشاره وکړه رافي صاحب. په همدغه اړه باندې ځینې شکایتونه تر موږ هم رارسېدلي دي چې مثلا کله ناکله یعنې ټایپي هم ستونزه جوړېږي. لکه مثلا یو نفر ماته وویل چې هغه زما د نیکه نوم ګلمراد و هلته ګلمیراد نوشته سوی ده، یعنې یا ورکړه سوی ده چې هغه بیا په دوباره تذکیرې اخیستلو لپاره هم له مزار شریفه دلته راغلی و، نوم یې بېرته تبدیلو. دغه ډول ستونزو ته تاسې څومره ژمن یاستئ؟ ستاسې ټیم اوس څومره مسلکي سوی ده او دغه مسالات څومره تاسې اوس وخت په نظر کې نیسئ؟ ځکه چې بیروبار تاسې ویلي چې د همدغه یو لامل یې همدا ده. هو دغه ځینې ستونزې که زموږ کارکوونکي ترسره کوي یا زموږ د کارکوونکي څخه ستونزه ترسره کېږي، نو دا موږ مخکې هم وضاحت ورکړی دی. دوی د اسناد راوړې، زموږ د ادارې د شکایتونو برخه شته ده، هغوی ته د خپل مربوطه شکایت ترسره کړي. همدا زموږ د ادارې مقام ده ټوله د ستونزو د حل په موخه باندې زموږ د ادارې مقام ټول هېوادوالو ته ډاډ ورکوو. نو موږ خو کله چې کارکوونکي استخدام کوو، مخکې له دې چې هغه خپل فعالیت یا زموږ د کوم چې د دوی لپاره مو د کار ساحه انتخاب کړي هغه هلته لیږل کېږي، نو موږ هغوی ته ټرینینګ ورکوو، د هغوی لپاره سیمینارونه جوړوو، ورکشاپونه ورکوو. خدای نخواسته چې بیا مثلا زموږ هېوادوال له ستونزو سره مخ نه کړي. همداراز دوی له د همدغه سیمینار نه وروسته بیا موږ مرکزونو ته لیږو، بیا خلکو ته خدمات وړاندې کوي. ډېره زیاته مننه رافي صاحب. که راسو په کابل کې اوس مهال تاسو الکترونیکي پېژندپاڼه ویش سړه ول دی او څو مرکزونه یوازې په مرکز کې لري؟ و کابل چې دی هغه تر ټولو زیات مراجعین لري، ځکه دلته د ادارې مقام هم دی او په څنګ کې ثبتول نفوس هغه مرکزي ډیټابیس او په ټوله کې د الکترونیکي تذکیرو هغه ایډیټ هم دلته په زړه وزارت داخله کې ترسره کړي. نو په ټوله کې دلته مرکزونه هم زیات دي. مو د اوس لپاره دلته کابل کې 13 پاول مرکزونه لرو، د هغوی له جملې څخه یې څلور د آسان خدمت یو تر اوسه رسمي نه دی شروع شوی چې فعالیت لري، خو رسمان نه دی په پاله شوه. نو په همدې اساس باندې فعالیت شته دی. خو په ټوله کې زموږ د آسان خدمت یو مرکز چې دی هغه په زړه وزارت داخله کې دی، یو په باغ بالا کې دی، همداراز یو په زړو مکریانو کې دی، یو د ادارې په مرکزي دفتر کې دی. په ټوله کې دلته خدمتونه نسبتا ولایتونو ته چټک دي. علت یې همدا دی چې دلته مرکزونه زیات دي. د کابل په ولسوالیو کې مو مرکزونه فعال کړي دي که یوازې همدا خپله مرکز ته راځي؟ و د اوس لپاره د کابل په دوو ولسوالیو کې هم مرکزونه شته. څو ولسوالیو کې؟ په دوو ولسوالیو کې. ډېره مننه رافي صاحب. راځو همدغه د کابل په مراکزو باندې خبرې کوو. د سرای شمالي کې چې کوم خلک ثبتونه هم کوي، هغوی بیا لیگل کیږي مثلا زړې وزارت داخلي ته راځي یا هم خپل ادارې مرکزی ادارې ته را لیگل کیږي؟ کوم ځای کې چې ثبتونه هم کیږي، آیا همالته دا پروسه نه کیږي؟ کومه ستونزه ده چې مثلا له یوې ادارې نه بیا بل ځای ته لیگل کیږي، آیا هغه مسله په هماغه خپله کوم مرکز چې دوی ثبتونه هم کړی هلته نه حلیږي؟
نو دغه اداري سلسله مراتب دی او دغه صلاحیتونه ټول چې دی هغه کسان پورې وشل شوی دی. هر کس خپل ځانګړي صلاحیتونه لري، مثلا ثبتول نفوس عمومي رئیس دا صلاحیت نه لري چې یو کس ته سن اصلاح کړي یا سن ورته کم و زیات کړي، خو دغه اداره په مقام پورې اړه لري. هغه صلاحیتونه چې دوی لري هغه بیا خپله ترسره کوي، هغه کونه کوم صلاحیتونه چې مقام پورې ارتباط لري هغه بیا مقام ته رالیږي. په ټوله کې دا صلاحیتونه چې دي ویشل شوي دي او هر کس خپل صلاحیت. ډېره مننه رفیع صاحب. په یوه ورځ کې یا دوه ورځو کې تذکیره اخیستل کیږي که نه؟ دا پروسه څومره ځنډنې دی؟ د اوس لپاره دلته مرکز کابل کې که چېرته د آسان خدمت ته یو هیوادوال ورځي، دوی په ډېر اسانۍ سره کولی شي چې د څلور ویشتو ساعتونو په جریان کې ثبتنام وکړي او یو برېښنایي پیژندپاڼه ترلاسه کړي. همدارس که چیرته یو وادی مرکز ته ورځي، غلطم کولی شي چې د اوو ورځو څخه تر لس ورځو یا د یو هفتې څخه تر لس ورځو پورې په جریان کې دوی خپله برېښنایي پیژندپاڼه ترلاسه کړي. دا چې آسان خدمت مرکزونه چې دي هغوی خدمتونه چټک دي، همدارس رڼا خدمتونه دي، نو په همدې اساس باندې هغلته د الکترونیکي تذکیرو مصارف یو څه زیات دي. که وادي مرکزونو ته یو کس ورځي، هلته به د برېښنایي پیژندپاڼه د قیمت چې دی هغه 1500 افغانۍ دي. همداراز که آسان خدمت ته ورځي، هلته 1000 افغانۍ دي. نو په همدې اساس باندې هغلته خدمتونه چټک دي. کوم کسان چې عاجلو تذکیرو ته یا ضرورت لري، دوی کولی شي چې همالته د آسان خدمت مرکزونو ته ورشي. نو که چېرته یو کس مراجعه کوي، ډېر په اسانۍ سره کولی شي چې څلور ویشتو ساعتونو بعد. رفیع صاحب، د بایومیټریک پروسه هم اوسه ډول ده، په دې کې هغه کوم وسایل چې پخوا ته استفاده کېدله نوی والم پکې راوستی ده، سیستم مو نوی کړی ده ورته؟ په ټوله کې موږ د برېښنایي پیژندپاڼو مرکزي سیستم چې دی دغه هر کال یا په دوو کلونو کې یوری اپګرید کوو یا اپډیټ کوو. هغه نوي اپشنونه چې مثلا نړیوال په دغه پروسه کې د دېنه استفاده کوي، موږ یې ټول سیستم ته اپډیټ کوو. یعنی په هر کال کې که نه په دوو کالو کې حتما اپډیټ کوي. بله، د هلمند ولایت په موسی کلا ولسوالۍ کې تاسې د نوي مرکز پرانیستې مراسم ترسره کړي وو او په خپلو ټولنیزو رسنیو دغه خبر خپور کړی. په دغسې ولایاتو کې چې ډېر زیات نفوس هم لري او لرې پرتې ساحې پکې شته دي، دغه لپاره دغسې کوم پلان لري چې نور مرکزونه ورته فعاله کړي؟ ما مخکې اشاره ورته وکړله په ټوله کې د ساحې معلومات ملي اداره دې ته ژمنه ده تر څو په هره برخه کې هیوادوالو ته د برېښنایي پیژندپاڼو خدمتونه جوړ کړي او دا پروسه هلته مهیا کړي. په ټوله کې خدای امکان نه لري چې مثلا موږ په یو وخت کې 315 ولسوالیو ته حتماً د برېښنایي پیژندپاڼو مرکزونه ور جوړ کړو، ځکه د دې پر وسایلو باندې پر جم کېټونو لایف کیمرا او په دغه برخه کې چې کومو وسایلو څخه استفاده کېده ډېر زیات مصارف ته اړتیا لري. نو په همدې اساس باندې موږ هلته اولیتونه ورته ټاکلي. همداراز هغه ولسوالۍ چې هغه د زیات نفوس لرونکي ولسوالۍ دي، په هغو کې موږ پلان نیولی دی چې د برېښنایي پیژندپاڼو مرکزونه ورته جوړ شي. په ټوله کې ځینې ولسوالۍ دي چې د ولایتونو له مرکزونو څخه لرې پراتې دي. تاسې ښه یادونه هماغه د هلمند ولایت موسی کلا ولسوالۍ وښودله چې موسی کلا یو ډېره لویه ولسوالۍ ده، نسبتاً که موږ یې پرتله کړو د پنجشیر ولایت په اندازه باندې یو ولسوالۍ ده. په همدې اساس باندې هلته ډېره ښه ضرورت و چې موږ د برېښنایي پیژندپاڼو یو مرکز ورته جوړ کړو. همداسې نور مو هم پلان کړي دي، ځینې لویې ولسوالۍ دي، د هغو لپاره به هم د برېښنایي پیژندپاڼو مرکزونه جوړ شي. بله، ډېره زیاته مننه. که راسو له هېواده بهر، په دوبۍ کې یا په امارات متحده عربي کې مو یو مرکز پرانیستی، اوس د هغه کارونه څرنګه دي او نور کومو هیوادونو کې پلان لري یا هم مو پرانیستی دي نوي مرکزونه؟ و خوشبختانه چې له هیواد بهر هم د اسلامي معلومات ملي ادارې د برېښنایي پیژندپاڼو مرکز جوړ شو. په ټوله کې د هیوادوالو غوښتنې همدا و، ځکه په متحده عرب اماراتو کې زموږ تقریبا 3 لکه هیوادوال هغه هم داسې تجاران او داسې کسان چې دغو اسنادو ته برېښنایي پیژندپاڼو ته دوشانو ته ډېره ښه ضرورت لري، د دوی بار بار غوښتنې وي. موږ د بهرنیو چارو وزارت سره یو تفاهمنامه لاسلیک کړه. د همغې تفاهمنامې په اساس باندې موږ په ځینو خارجي هیوادونو کې د برېښنایي پیژندپاڼو هغه مرکزونه جوړوو. د اوس لپاره خوشبختانه یو مرکز همدلته متحده عرب اماراتو کې جوړ شوی دی. له هغې وروسته په ایران هیواد کې ځینې مرکزونه په نظر کې نیول شوي دي. ورپسې به پاکستان، سعودي عربستان، ترکیه او ځینې خارجي هیوادونو کې هم د برېښنایي پیژندپاڼو مرکزونه جوړیږي. په ټوله کې له هیواد بهر هم زموږ دا کډوال چې دی یا د افغانستان کوم هیوادوال چې هلته له هیواد بهر ژوند کوي، هغوی هم غوښتنه لري او بار بار زموږ د ادارې له مقام سره د دوی خپلې ستونزې شریکي. موږ اولیتونه په نظر کې نیولي، ځکه ایران هیواد داسې یو هیواد دی چې هلته تقریبا تر 15 میلیونه پورې زموږ هیوادوال هلته ژوند کوي. نو ضرورت دی چې هلته د برېښنایي پیژندپاڼو مرکزونه ورته جوړ شي. نو په همدې اساس باندې له هیواد بهر د برېښنایي پیژندپاڼو دغه د ویش لړۍ نوره هم پراخوي. له هیواد بهر چې کوم مرکز تاسې یادونه وکړله، د دغو په کومو شرایطو باندې کار کوي کارمندان او څومره مسلکي کارمندان تاسې هلته لیږلي؟ و دلته چې کوم مسلکي کارمندان
هنرمندان و یا با تجربه کسان و د غوی د من زخمو هغه تر ټولو ښه استعداد لرونکي کسان دغه برخو ته انتخاب کړل او د آزاد رقابت لالې دوی خپل کوم چې لوړ نمرې اخیستي هغه مو انتخاب کړل بیرته مرکزونو ته ولېږل. بل رافی صاحب کراسو د غرمې د لمانځه لپاره چې کومه وقفه رامنځته کېږي خلکو ته داسې مسجد یا هم د اوداسه ځایونه دغه په نظر کې نیولو امکانات ورته برابر کړي دي په ځینو ساحو؟ هو، دا چې امیر المؤمنین حفظه الله یو فرمان صادر کړو چې مثلا په هره برخه کې باید مراجعینو ته اسانتیاوې برابر شي، موږ خوشبختانه د ادارې په مرکزی دفتر کې هم کانتین همداسې د لمانځه د ادا کولو لپاره ځانګړی مسجد د مراجعینو لپاره په ټوله کې د دوی لپاره سیابانونه یا د سیوري ځایونه د اوبو اسانتیاوې هر څه مو ورته منظم برابر کړي، د دوی د ناستې لپاره چوکۍ او هر څه ترتیب جوړ شوی، همداسې په سرای شمالي کې دا ترتیب ورته جوړ شوی، په زړه وزارت داخله کې ورته جوړ شوی دی. خو مخکې مې اشاره ورته وکړه چې زموږ اداره داسې یو اداره ده چې هغه ډېر د زیاتو مراجعینو درلودل، ګڼګونه ډېر و، موږ چې څومره وس کېدلو هغه د امکان تر بریده تر هغې مو هم زیات مراجعینو ته اسانتیاوې برابره کړي دي او لا هم پر دې لګیا یو چې څه ډول د دغو بیروبار یا د ګڼې ګڼې مخه ونیسو. خوشبختانه موږ د هیوادوالو که تاسو لیدلي و ټولنیزو رسنیو کې ډېری هیوادوالو دا شکایتونه کل چې مثلا هلته کارونه سم نه ترسره کوي، مو دغه لپاره ډیر زیات کار کوون کې نوې استخدام کړ مخکې چې مراجعه کوله دوی بخپل لیدل چې مثلا دوی کارونه یو هفته کې هم نه ترسره کېدل، اما یو هفته کې کوم کار نه ترسره کېدو هغه کارونه اوس په یو ورځ کې ترسره کیږي، ودول بخپل پر سترګو باندې لیدلی هم وي. همدارس د ادارې مرکزی دفتر کې بیروبار کچه ډیر ټیټه شوې ده، اوس مو انشاءالله پلانونه نور هم ورته جوړ کړي دي. زه ټول هیوادوالو ته ډاډ ورکوم چې د برېښنایي پیژندپاڼه همداسې د کاغذي تذکیرو برخې لپاره ښه منظم پلانونه نیول شوي دي او په ټوله کې به سهولتونه جوړ شي. ډېره مننه رفیع صاحب کراسو. دغه د الکترونیک تذکیرې د اخیستلو لپاره آنلاین پروسه ده اوس هم لکه په آنلاین بڼه باندې یو څوک کولی شي که نه؟ مخکې به قلمي هم جوړېدله، په خپله قلم باندې به لیکل کېدله، اوس کمپیوټري ده، څه ډول ده؟ یعنې که په دغه اړه باندې خپلو هیوادوالو ته معلومات ورکړي تر څو هغوی په عذاب هم نه سي. و د اوس لپاره د برېښنایي پیژندپاڼې لپاره کوم کسان چې غوښتنه لیږي هغه د پورم پر مخ ده، یعنی اپلاین بڼه لري، په خو دا سیستم موجود و ده چې سیستم روان شوی دی، د اوس لپاره موږ د اپلاین طریقې څخه استفاده کوو. اپلاین طریقې ګټه هم ده چې نه اپلاین یعنی د کاغذ پر مخ باندې دوی خپل معلومات لیږي، بیا موږ د سفتې نام قلمي خواله په دې کې دی چې مثلا دوی کولی شي چې هغه فورمونه بار بار مطالعه کړي او اصلاح کول یې هم ډېر اسانه دي، ځکه هر څه خپل د دوی په لاس کې دي. که چېرته مثلا په آنلاین کې دوی خپل فورم ډکي بیا یې زموږ سیستم ته اپلوډ کړي، بیا مثلا دوی نشي کولی چې دا اصلاحات کې راولي. نو په همدې اساس باندې د آپلاین فورمونو ګټه هم همدغه ده چې دوی سره خپل پر لاس کې وي او معلومات چې دي هر وخت رافیزه بیره مننه. که دا پوښتنه وکړم چې د ګذر وکیلان او ولسوالۍ تایید دا مهمه ده او که په دغه اړه جزئیات ورکړي؟ د الکترونیکي تذکیرو لپاره خو موږ هغه شرایط چې په طرزالعمل کې لیکل تر ټولو مهم یې کاغذي تذکیره ده. که کاغذي تذکیره یو کس ونه لري او د 18 کالونو څخه کم عمر ولري، د اوس لپاره دوی کولی شي چې د اصولي خپلوانو څخه دوه ضمانت کوونکي ځان څه ولري، یعنی الکترونیکي تذکیرې درلودونکي وي، بیا دوی ته د اصولي خپلوانو په اساس باندې تذکیرې ورکول کېږي. وکیل ګزار او د شرایط موږ نه دي وته. او کوم چې خپلوان نه لري مثلا په نورو هیوادونو کې وي، بیا بېخي نه لري، دوی هغه خپل هغه نه لري، که یو بل څوک ضمانت ته راسي هم منل وړ ده؟ اصل په طرزالعمل کې همدغه ورته ټوکل شوی دی، ځکه کاغذي تذکیره که چا اخیستې وي نو د دوی د اساس چې دی همداسې په کندې داسې ترتیب شوی دی، دا د تذکیرو نمبرونه یي چې ټول یو د بل په اساس باندې تذکیرې صادرې شوي دي. نو ضرور ده چې اصولي خپلوان ولري، که چېرته اصولي خپلوان ونه لري بیا خو هر افغان کولی شي چې ضمانت کوونکي ځان سره ولري، نو دا د تثبیت د هویت د تثبیتولو لپاره ډېره مهمه ده چې باید اصولي خپلوانو څخه وي. ډېره مننه رافی صاحب. د عمر توپیر ته کراسو، کاغذي تذکیره کې عمر یو ډول وي او د ده په اسنادو کې هغه عمر بل ډول لیکل شوی وي، بیا به الکترونیکي تذکیره اخلي، د دغه په پروسه کې تاسو یو سره کوم لایحه لرئ یا هم په دغه برخه کې کومه داسې بیل یو اغسته پلیټ فارم؟ نو د ټولو اسنادو د ترلاسه کولو لپاره هغه بیس یا اساس چې دی هغه تذکیره ده. نو ټول هیوادوال باید دې ته متوجه وي، څوک چې اسناد اخلي هغه که تحصیلي اسناد دي، مثلا که پاسپورټ دی، که لایسنس دی، که هر څه چې اخلي د تذکیرې په اساس به یې ترلاسه کوي. داسې خو هېڅ امکان نه لري چې مثلا یو کس پرته له تذکیرې داسې یو سند واخلي. نو موږ خو د هغو کسانو لپاره په دغه برخه کې طرزالعمل کې موازي لیکلي دي چې دغه اسناد چې دي باید ټول د تذکیرې سره مطابق کله دې ستونزې سره مخ اوسېږي بیا نو دا مسله نو اسنادو ته په کتو بیا زموږ مقام تصمیم نیسي. مقام تصمیم نیسي. ډېره مننه. که راسو ادارې ته، په اداره کې مو داسې اوس مهال لپاره
نوی کوم تغیرات او بدلونونه راوستې دي، مثلا کاغه د سیستم لړخوي، کاغه د کارمندانو تپته ورکشاپ لړخوي، کاغه د مسلکی نورو کارمندانو د زیاتونې په برخه کې وي، کاغه په ولایاتو کې رئیسانو ته نوی تازه ورسپارل شوی مسؤلیتونه وي کوم مهرباني خاص تغیرات خو اوس لپاره نه دی راغلی، ځکه زموږ کارکوونکي چې دي هغه د وړتیا او همداز مسلکي والی په اساس باندې ګمارل شوي دي. مخکې له دې چې مرکزونو ته یې ولیږو، دوی لپاره سمینارونه زموږ د ادارې په مرکزي دفتر کې جوړیږي. زموږ د بشري سرچینو ریاست مسؤلیت هم دغه دی چې هغه کسان چې نوي ګمارل شوي وي د هغو لپاره ته دغه سمینارونه ورکشاپونه جوړوي، هغه یې ټریننګ کوي، بیا وروسته یې خپلو دندو ته لیږي. ډېره مننه رافي صاحب. یوه بله پوښتنه د همدې برخه کې وکړم، شکایاتو ته رسیدنه د څه ډول ده او څنګه کولی شئ څوک شکایت وکړي تاسو ته تر رسیدل ورسیږي؟ زموږ د شکایتونو برخې هغه ټول شمېرې او ادرسونه چې دي هغه پر سوشل میډیا باندې نشر شوي دي، هملته شمېرې هر څه لیکل شوي دي، هیوادوال کولی شي د هغو طریقه زموږ سره شکایتونه شریک کړي. ډېره مننه رافي صاحب، اسان خدمت ته راسئ. اسان خدمت پروسه باندې تاسو یو څه رڼا واچوله، ځکه پوښتنه وکړم اوس وخت کې له هغې پروسې نه خلک خوشحاله هم دي، که څه هم یو څه پیسې پرې ډېرې هغه کېږي، خو چې کمیو خلکو ته ډېر زر ضرورت ورته وي، نو دا یوه ډېره ښه لاره ده. په دغه پروسه کې مو څومره اسانتیاوې رامنځته کړي دي؟ او په ټوله کې اسان خدمتونه چې دي، دا رڼا او چټک خدمتونه دي چې په دې کې د اوس لپاره د زیږیدنې کارتونه، همداراز د مړینې کارتونه او الکترونیکي تذکیرې، د الکترونیکي تذکیرو له ویش وروسته خدمتونه دا فعالیتونه ترسره کوي. په ټوله کې موږ د اوس لپاره دلته په کابل کې څلور مرکزونه لرو، چې یو د پالیدي په حال کې دی چې هغه به سره به 15 مرکزونه شي، همداراز یو په کندهار ولایت کې دی او یو په خوست ولایت کې دی. په ټوله کې د اسان خدمتونو پروسه چې ده، دا چټکه پروسه ده او ټول هیوادوال واقعا هم ترې خوشحاله دي، ځکه که یو کس مراجعه کوي ډېر په اسانۍ سره دوی ته د برېښنایي پیشنپاڼه د یو ورځ یا د دوو ورځو په جریان کې ورکول کېږي. زموږ ډېری هیوادوال چې دغه عاجلو تذکیرو ته ضرورت لري، نو په همدې اساس باندې داسې یو پروسې ته ضرورت و. له دې سره سره په آسان خدمتونو کې د بهرنیو چارو وزارت سره موږ یو تفاهمنامه لاسلیک کړل، هلته د کنسولي چارو یو ریاست و. مخکې به یې د هغو ځینې هیوادوالو هغه مصدقه اسنادونه ور لکه کاغذي تذکیره وه، د هغو ژباړه به یې تاییدوله، همداسې د زیږیدنې کارت و هغه به یې تاییدوه، بیا به وروسته دوی د هغو څخه استفاده کوي. مثلا خارج ته به چې سفر کول، هغه اسناد ضرور و چې دوی د بهرنیو چارو وزارت څخه ټاپه کړي و. خو خوشبختانه موږ د هماغه تفاهمنامې څخه وروسته هغه پروسه راوړله. دلته د کابل کې زړو مکریون کې زموږ د آسان خدمت یو مرکز دی، هلته د بهرنیو چارو وزارت کنسولي چارو ریاست استازي شتون لري. مخکې به چې بهرنیو چارو وزارت ته زموږ هیوادوال ورتلل، هلته به دوې درې ورځې همدغو اسنادو د تاییدۍ لپاره منتظر و. اوس د آسان خدمت کې ډېر په اسانۍ سره کولی شي چې د لاس په لاس باندې، یعنې د څو ساعتو یا د یو څو دقیقو په جریان کې د خپل اسناد تایید کړي، چې د خپله د آسان خدمت له برکت هیوادوال ته یو ډېره لویه هوسایي رامنځته شوله. او موږ په دې هڅه کې یو چې ځینې نور وزارتونو او اداراتو سره هم خبرې وکړو، تر څو دغه برخې ته ځینې نور خدمتونه راوړو، لکه د ترافیک ریاست سره په دې ارتباط باندې خبرې کې، همداراز د پاسپورټ ریاست سره او ځینې نور برخې چې مثلا عاجل خدمتونه هیوادوال ضرورت ورته لري، نو دغه برخې ته راوړل کېږي. موږ لګیا یو چې هیوادوال ته د آسان خدمت له طریقه په هر برخه کې هوسایي وي. ډېره مننه رافي صاحب. وروستۍ پوښتنه تاسو نه کوم، د زیږیدنې کارتونه او نکاح خطونه په ولایتو کې نه ورکول کېږي، یوازې په مرکز کې ورکول کېږي، ګڼه ګوڼه هم ډېره وي، دغه پروسه څومره چټکه راوسمه؟ نکاحاتونه خو زموږ اداره پورې اړه نه لري، زیږیدنې کارتونه چې دي هغه د اوس لپاره آسان خدمت کې شته دي. کندهار او خوست ولایتونو کې ورکول کېږي، همداراز ولایتونو کې هم تر اووه کلنۍ پورې ورکول کېږي. له اووه کلنۍ څخه پورته چې دي هغه بیا په ولایتونو کې نه ورکول کېږي. دلته ثبتول نفوس کې د زیږیدنې د کارتونو لپاره یو ځانګړی معیاریت دی، د هغو مسؤلیت دی، همداراز دلته په آسان خدمت کې هم ورکول کېږي. خو په عموم کې موږ ځینې نور ولایتونو ته د آسان خدمت دغه د مرکزونو د پراختیا پروسه په نظر کې نیولې ده. کوم ولایتونه چې نفوس یې زیات دی یا ځوني ولایتونه دي، هلته به د زیږیدنې د کارتونو د ویش پروسه هم ورسره پیل شي. ډېره مننه رافي صاحب. د احصایې او معلوماتو ملي ادارې ویاند ښاغلی محمد علیم رافي، له تاسې مننه چې خپل ولس ته مو خپل معلومات شریک کړل. الله تاسې مننه. درنو لیدونکو، له تاسې هم مننه چې تر دې دمه له موږ سره وئ. په پاک رب مو سپارم، ښه وخت ولرئ.